له چین سره د وسلیدو سړک چیرته ورسیده؟ له چین سره په سړک د افغانستان د نخلیدو یوازې 2 کیلومتره پاتې دی. دا چې په دې اړه وروستي او مهم جزئیات څه دي تازه افغان چارواکو څه ویلي او د دې لارې د اهمیت په اړه یې کومې څرګندونې کړې بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درانو لیدونکو السلام علیکم. سره له دې چې مخکې ادعا شوې وه چې د افغانستان په بدخشان ولایت کې سړک د چین تر پولې رسول شوی دی، خو د طالبانو یو چارواکي وویل چې لا هم د 10 کیلومتره سړک د جوړېدو کار پاتې دی. د طالبانو حکومت د کلیو د پراختیا او بیارغونې سرپرست وزیر محمد یونس اخونزاده وایي د 1403 لمریز کال تر لومړیو دو میاشتو پورې به د واخان سړک له چین سره ونښلول شي. ښاغلي اخونزاده په یوه خبري غونډه کې وویل د چین له پولې سره د بدخشان ولایت د واخان سړک د نښلولو لپاره شپه او ورځ کار دوام لري او پر دې پروژې 398 میلیون افغانۍ لګښت کیږي. د زیات کړه څه موده وړاندې د اسلامي امارت مشرتابه د ټولګټو وزارت تعمر وکړ چې دا سړک له بدخشانه د چین تر پولې پورې چې ټول ټال 420 کیلومتره دی په اساسي ډول جوړ کړي، خو په دې منځ کې د کلیو د پراختیا او بیارغونې وزارت دنده دا ده چې دا سړک د چین تر پولې پورې په خامه ډول جوړ کړي. دا سړک د دې لپاره مهم دی چې د پاکستان پر بې باوره ترانزیټي لارو د افغانستان اتکا نوره هم کمیږي. ایران هم لیوالتیا کولې چې له دې لارې به له چین سره راکړه ورکړه وکړي. ټاکل شوې ده چې راتلونکی لمریز کال د ژمي له پای ته رسېدو وروسته د دې سړک د پخولو کار هم پیل شي. د طالبانو د حکومت د کلیو د پراختیا او بیارغونې وزیر له چین سره د سړک له لارې وسلیدا ډیره مهمه وبلله. ویې ویل چې د دې سړک د جوړېدو په صورت کې به د افغانستان په اقتصاد او وده کې لوی بدلون راشي. درانو لیدونکو مننه چې ویډیو مو تر پایه ولیدله. د نورو مهمو کړاو په زړه پورې معلوماتو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ.